السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم واجد خان او تاسو ګورئ پرایم ډیجیټل کهاني. ګرانو کتونکو، په کوهاټ روډ باندې دغه ټیم موږ تېرېدو، خو دغه کې یو سرکاري ګاډی ولاړ دی، سرکاري اوړه دي، عوام ریلیف لپاره ولاړ دي. دغه ټیم چې کوم دی اف سی صاحب موږ سره ولاړ دی، او هغې سره چې کوم دی یو سیاسي رهنما هم ولاړ دی، هغې سره به هم خبرې کوو او دا تپوسونه به ترېنه کوو چې سرکاري اوړه دې کوټې ورکړې وي، خو داسې څه وجه چې دوی اوس ماشاءالله د خلکو روډونو ته، کوڅو ته، مارکیټونو ته هم دا اوړه راورسول. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما نوم دی محمد انس، زه اسسټنټ فوډ کنټرولر یم آر سی پېښور کې. د صوبایي حکومت په وینا باندې او د سیکټر فوډ شاه محمود وزیر او ډایرکټر فوډ محسن اقبال په وینا باندې او خاص طور د آر سی پېښور آفتاب عمر په نگرانۍ کې موږ نن راغلي د چوټۍ په ورځ د عوامو ریلیف لپاره راغلي یو. نور کله زموږ روټین دا و چې موږ به ډیلرانو له ورکړو، به صحیح او بیا ته تقسیمول. په عوامو ریلیف لپاره آی اف په وینا باندې راغلي یو، صحیح ته ریلیف ملو شي او چوټۍ په ورځ راغلي یو. دا اوړه موږ 2520 روپۍ باندې موږ سرکاري ریټ باندې ورکوو. او د نورو اوړو چې کوم دی موږ بازار کې موږ هم تپوس وکړو که نه، تقریبا 3100 روپۍ ریټ دی. وجه څه ده؟ د ریټ وجه یادوي. ریټ وجه یادوم. په دا خو موږ چې کوم دی سرکار لکه عوام ریلیف لپاره دا ریټ دغه کړی دی، او نور خو لکه بازار کې مارکیټ کې دا ریټ چې کوم دی دا پروکیورمنټ هم شروع دی، ولا ریټ په خپل ځای ولاړ نه دی، نو دی د وجې باندې. ګرانو کتونکو، دغه ټیم موږ سره یو سیاسي رهنما ډېر داسې کس دی چې د خپلې پارټۍ دپاره ډېرې قربانیانې ورکړي دي. دې نه به هم تپوس کوو. حکومت هم د دی کې پي کې کې دی دی پهله وروره خپل تعارف وکړه، هغې نه پس ستاسو حکومت چې کوم دی دا یو ریلیف اعلان کې په خیبر پښتونخوا کې اوړه هم نشته او غنم هم نشته دی. زما نوم ګوهر ورکزی دی او زه د سټي ویسټ اس پي پي یم. زما تعلق چې دی رولینګ پارټۍ سره دی او مونږ اپریشیټ کوو چې زموږ وزیر اعلی صاحب دا یو سټپ واغستو او کم از کم چې کم غریبانان دي هغې ته 400-500 روپۍ ډېر شی دی چې هغې ته په دې اوړو کې ریلیف میلاویږي. او د هغه انسټرکشن دا دي چې په هره کوڅه ودرېږئ، په هر این سی کې ودرېږئ، په هر روډ باندې ودرېږئ، چې زما خلک دا ونه وایي چې یاره موږ ته د پنجاب د اړخه موږ ته اوړه نه میلاویږي او زموږ اوړه نشته. نو زه یو ځل بیا هم د زړه د کومې نه د وزیر اعلی صاحب شکریه ادا کوم چې هغې دا یو ډېر ښه سټپ واغستو چې هر غریب سړي ته به انشاءالله اوړه ښه په آسان سهولت به میلاویږي او ریلیف به ورته هم میلاوي. د محکمه خوراک حوالې سره څه ویل غواړې؟ نن د چوټۍ ورځ ده، دا غریبانان هم په دې ګرمۍ کې ولاړ دي. دا وایم چې زه څنګه د خپل وزیر اعلی شکریه ادا کوم، نو داسې زه د دې خپل چې زموږ فوډ اتھارټي والا زما څومره فوډ اتھارټي نه محکمه خوراک محکمه خوراک والا چې زما څومره ملګري دي، دا چې کوم د دې آن ډیوټي دي او نن د دې چوټي ده او ریلیف دپاره نن راغلي دي، نو زه د دې هم د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم. داسې څه میسیج ورکول غواړې عوامو ته، لکه عوامو له د دې شي پته نشته؟ دا خو نن چې کوم دی بر نه اډر میلاو شوی راشن کنټرولر یا ډایرکټر صاحب یا د دې چې منسټر صاحب دی په سختۍ سره دا اډر میلاو شوی دي ته چې تاسو چټي پرېږدئ. خیر دی، عوام ډېر پریشانه دي، روزګار نشته دی، کاروبار نشته دی او مهنګۍ ډېره سیوا ده. دې غریبانان هم په روډ ولاړ دي. نو زه خو لکه نن سبا زه به ده ویم چې اخبار خلک کم ګوري او سوشل میډیا چې کومه ده دا پلیټفارم دا خلک زیات ټیک شو. نو څنګه چې دا تاسو اوس زموږ انټرویو کوئ دې سره پلس زه خپله اوس دې نه به یو پکچر اخلم او زه به په هر ګروپ کې دا سینډ کوم. زما چې د پېښور په سیمه، زما د بالا ماڼۍ په سیمه چې څومره خلک پراته دي، نو به انشاءالله په منټونو سیکنډونو کې به هغوی انفارم شي او هر سړی به راځي او انشاءالله دې نه به دا خپل اوړه اخلي په ارزان ریټ باندې او دې ته به دا ریلیف میلاوي. دا اوړه نور کم ځای کې میلاویږي دې نه علاوه؟ نن خو زموږ ټیمونه بالا ماڼۍ چوکي چوک نه علاوه، بالا ماڼۍ چوکي د چوک نه علاوه ورسټ روډ باندې دی یو ګاډی، دا ګلبهار کې دي او پشتخره کې به یو ګاډی هلته کې مختلف ځایونو موږ مختص کړي دي، کسانو مو ټول هلته کې دا اوړه ورکوو موږ. ګرانو کتونکو، اف سی صاحب خبرې هم تاسو اورېدې، د ګوهر خان خبرې هم تاسو اورېدې. دا یو صوبایي حکومت د اړخه چې کوم دی یو ریلیف هغه صرف د خپل غریب عوام لپاره دی. پنجاب نه تاسو له پته چې غنم هم د پنجاب نه راځي، اوړه هم د پنجاب نه راځي.
دې نه مخکې ما یو ویډیو کړې وه په اټک ناکابندۍ باندې چې دا کوم غله ولاړ دي ډاګوان فوډ والا او ورسره د پنجاب پولیس د پنجاب د یادوم د KPK نه یادوم دې دې نه د یو ګاډي نه د یو چې کوم هغه ګاډي کې راځي ټریلا ورته وایي او ټرک ورته وایي د یو ګاډي نه 3 سے 4 लाख روپے رشوت لے رہے مخکې ما په یو ویډیو کې ویلي دي او دا هم د صوبایي حکومت د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا د هغې مهرباني ده چې د کم از کم د دې عوام دومره سوچ کوي دومره د دې ریلیف ورکوي چې دا یو توړه کې یو 400-500 روپۍ دا غریب سړي لپاره ډېره لویه خبره ده